السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نن مو د هدایت نحو درس نمبر یو شروع کو. الحمدللہ د اسم معرب اعراب متصوب وے بیگامو پکې لګ اجرا هم وکړه. نن مو بیا نوی درس هم شروع کو او اجرا به پکې هم وکړو. نن به انشاءاللہ الفصل الرابع في تقسيم الاسم المعرب باعتبار الانصراف وعدمه. ننب الاسم المعرب على نوعين نسبك شروكو. اول بعبارة تراشو فصل الاسم المعرب على نوعين منصرف وهو ما ليس فيه سببان او واحد يقوم مقامهما من الأسباب التسعة كزيد ويسمى الاسم متمكنا وحكمه أي يدخله الحركات الثلاث مع التنوين تقول جاءني زيد ورأيت زيدا ومررت بزيد وغير منصرف وهو ما فيه سببان أو واحد منهما يقوم مقامهما. ترجمه تبراشو الفصل الرابع في تقسيم الاسم المعرب باعتبار الانصراف وعدمه. دا فصل رابع چې دا اسم معرب تقسیم بکیږي په اعتبار دا منصرف کېدو او نه منصرف کېدو سره. هغه ورځ مو تاسو ته اسم معرب تقسیم کړو په اعتبار د اعراب سره او نن به تقسیم د اسم معرب په اعتبار د انصراف او عدم انصراف سره، یعنی دا منصرف ده که غیر منصرف. فصل الاسم المعرب على نوعين. اسم معرب چې ده په دوه نوع ده. منصرف اول چې ده منصرف ده چاته یی وهو ما ليس فيه سببان چې په ده کې دوه سببونه نوي او واحد یا یو داسې سبب يقوم مقامهما من الاسباب التسعه چې هغه قای مقام ده دوه سببونه وي ده هغه نو اسبابونه كزيد لك زيد ويسمى الاسم المتمكن او ده تتسشى يلشي اسم متمكن يلشي وحكمه أيد خله الحركات الثلاثة. هذا اسم منصرف حكم شيئا چه پده بانده حركات الثلاثة داخل دهشي مع التنوين سرد تنوينه لك جاءني زيد رأيت زيدا ومررت بزيد وغير منصرف وهو ما فيه سببان. غير منصرف چاته چې هغه کې دوه سببونه وي او واحد یا یو داسې سبب يقوم مقامهما چې هغه قائم مقام د دوه سببونه وي. نو نن متاسف په دغه عبارت کې درې بحثونه کوو انشاءالله. اول بحث چې د اسم منصرف تعریف سره د مثاله، دویم بحث د منصرف حکم سره دا مثال مع توضیح بالمثال، او دریم حکم چې ده دریم بحث چې ده غیر منصرف تعریف سره دا مثال. نو بحث اول ته براشو البحث الاول في تعریف الاسم المنصرف مع المثال. نو ما تاسو ته مخکې وویل چې نن د اسم معرب تقسیم کیږي په اعتبار د انصراف او عدم انصراف سره. نو په دغه اعتبار سره د اسم معرب دوه قسمه دي، یو منصرف او بل غیر منصرف. د منصرف تعریف ته براشو وهو ما ليس مصنف عليه رحمت خپل کړه ده وهو ما ليس فيه سببان او واحد يقوم مقامهما من الاسباب التسعه. صحیح شو دی تعریف شو. او که تاسو پښتو کې زده کوی اسم منصرف هغه اسم دی چې هغه کې د غیر منصرف د نهو اسبابونه کوم دوه سببونه یا یو سبب نوی راغلی، هغه یو سبب به داسې وي چې قایم مقام د دوه سببونو جوړیږي. لکه زید، زید کې چې ده دوه سببونه نشته او نه داسې یو سبب پکې شته چې هغه قایم مقام د دوه سببو وي. صحیح شه. او د اسم منصرف بل نوم چې ده اسم متمکن. د انه سببونه به انشاءالله مو تاسو ته هرڅې مخې ته ښه ابو بیا هلته ځان پویوو. اوس تاسو دومره یاد ساتوئ چې اسم منصرف یا اسم متمکن دغته یایي چې هغه کې دوه سببونه د انو سببونو نه نوي راغلي، یعنی انه سببونه دي هغو انو نه پکې دوه سببونه نوي یا یو داسې سبب چې هغه قایم مقام د دوه سببونو وي. مثال شی ده لکه زیدون.
خا بحث ثاني ته به راشو في حکم الاسم المنصرف. که تاسې یا چې په نحو امیر کې مو ویلي وو که معرب آن باشد که آخرش به اختلاف عوامل مختلف شود، معرب هغه ته یي چې هغه د هغه خیر د عواملو په بدلیدو سره بدلیږي را بدلیږي. هلته مو دا د اسم معرب تعریف کړی وه، خو نه ما تاسو ته ویلي وو چې دا هغه تعریف نه ده، بلکې هغه د اسم معرب شی وه، حکم وه. نو اوس به مو تاسې ویی چې د اسم منصرف څه حکم ده. د ده حکم دا ده چې په ده باندې درې واړه حرکات راتلی شي، یعنی نصب، جر، رفع، تنوین هم پرې راتلی شي، پوه شوی؟ نو د آخرې چې ده مختلفې کیږي، که رفع عامل رفعی پې داخل وي نو آخر به مرفوع وي، که عامل نصبی پې داخل وي نو آخر به منصوب وي، او که عامل جری پې داخل وي آخر به مجرور وي، او تنوین هم پر راتلی شي. لکه مثال شی ده، زیدن جاءنی، زیدن رأیتو، زیدن مررتو بزیدن. دا اوس زید چې ده اسم منصرف ده، معرب ده، نو آخر بدلیږي را بدلیږي. البحث الثاني خو وشو چې موی فی حکم الاسم المنصرف. البحث الثالث فی تعریف غیر المنصرف مع المثال. غیر منصرف چاته یا یو مثال شی ده، لکه او د دې ضد وایه، تعرف الاشیاء بازدادها، د منصرف چې کوم ضد وي هغه به غیر منصرف وي. نو تعریف یې دا ده د غیر منصرف چې هغه کې د انو اسبابو نه دوه سببونه راغلي وي، یا یو داسې سبب پکې موجود وي چې هغه قایم مقام د دوو سببونو وي. لکه احمد، چې احمد کې دوه سببونه دي، یو پکې علم ده او بل پکې وزن فعل ده. نو انشاءالله دا اسباب به سبا ته یایو، چې دا چا ته یایي دغه نه به سبا ځان پویو. اوس به لږه اجرا وکړو هغه موږ تاسې هغه نه قسمه اعراب چې ویلي دي اسم معرب باندې، نه قسمه مو اسم معرب ویلي وو، هغوی نه چې اعراب راځي نو بېګا مو پکې پنځه ویلي وو، دا څلور به نن انشاءالله ویایو. ښه، شپږم قسم چې ده هغه د چا وه، هغه د جمع وه. وبشر الصابرین، الصابرین حالت نسبی کې ده، او دا د چا مثال ده؟ دا د جمع مثال ده، او جمع مو ویلي وو چې حالت نسبی او جری یا ما قبل مکسور به وي. وبشر فعل امر ده، او الصابرینو ته مفعول واقع شوی او مفعول باندې نصب راځي، او د جمع حالت نسبی چې ده په یا ما قبل مکسور سره وي، نو ځکه الصابرین مو یایو. قالوا آمنا واشهد باننا مسلمون، مسلمون ده حالت رفعی کې ده، ویلي چې دا هغه واقع شوی ده، خبر واقع شوی، خبر حالت رفعی کې وي او د رفع په زمې سره وي، خو د جمع حالت رفعی چې دی په واو سره راځي، نو مسلمونه مو یایو، مسلمینه به نه یایو. او مسلمینه به کله یایو چې کله حالت جری کې وي یا حالت نسبی کې وي. تاسې اعراب زده کړي دي. من المسلمین، اوس مسلمین چې دی حالت جری کې دی، ځکه حرف جر په داخل او جمع ده، متصیلی و چې حالت جری په کسرې سره وي، خو د جمع حالت جری په یا ما قبل مکسور بوی، نو مسلمین شا. خا بل مثال بوی، المسلم و من سلم المسلمون، مسلمون حالت رفعی که ده او جمع ده او اعراب واو سر راغلی دی، واو مضموم سر مسلمون. خا انما المشركون نجس، المشركون حالت رفعی کې ده او جمع ده، او د جمع حالت رفعی په واو سره راځي. خوز به هغه مثالونه د ملحقاتو د جمع ویایو، یعنی اولو، اشرون و غیره چی دي. وما يذكر الا اولو الالباب، اولو الالباب حالت رفعی کې ده، ځکه چې فاعل واقع شوی ده
او متصلی او چې دی اولو حالت رفی په واو سره راځي، حالت نسبی جاری اولی یا ما قبل مکسور سره راځي که یاد مشی. و اولو الارحام بعدهم اولا ببعد، اولو بیا راغله حالت رفعی کې ده. اطیع الله و اطیع الرسول و اولی الامر، دلته کسه اولو نشه جور شه و اولی جور شه، نو حالت نسبی کې ده، فاعل مفعول واقع شوه ده. واتقونی یا اولی الالباب، یا اولی الالباب دا حالت نسبی کې ده، ځکه یا حرف ندا په داخل شوی ده او دا منادا چې د مضافه ده، تاسو ته به دا ځای انشاءالله راشي چې کله منادا مضافه وي نو دا نسب پی وي او د اولو حالت نسبی چې ده اولی سره راځي. و اذ وعدنا موسی اربعین، اربعین حالت نسبی کې ده، مفعول واقع شوی ده، حالت رفعی په اربعون سر ارسی او نسبی او جری اربعین سره. ان فی ذلک لعبرة لأولی الابصار، اولی بیا راغله حالت جری کې ده، ځکه حرف جر په داخل شوه. خو اوس براشو د نون د تسنی مکسوری او نون د جمع مفتوحی اعرابو ته. هذا خصمان، خصمان نون د تسنی ده او حالت نون د تسنی مجرور وي، نو خصمان یا یو خصمان یا خصمان نه به یایو. بل هم قوم خصمون، نون د جمع ده او نون د جمع چې ده مفتوح وي متصلی و کنه، لکه مسلمون یا مشرکون، نو مسلمو نه به نه یای، مسلمو نو به نه یای. ولمن خاف مقام ربه جنتان، جنتان نو دا نون د تسنی ده، نون د تسنی چې ده مکسور وي. اولئک هم المفلحون، مفلحون نون د جمع ده او نون د جمع مفتوح وي. خالف المشرکین نون د جمع ده او نون د جمع چې ده مفتوح وي، متصلی و کنه چې نون د جمع مفتوح وي او نون د تسنی به مکسور وي. خا اوس براشو د اسم مقصور مثالاتو ته. قالت احداهما یا آبت استأجره، احداهما حالت رفعی کې ده په تقدیر د زمی سره، متصلی و اسم مکسور چې ده په تقدیر د زمی سره وي. آتیتم احداهن، بیا دا حالت نسبی کې ده، خا فإن بغت إحداهما على الأخرى، أخرى اسم مكسور ده حالت جاری کې ده په تقدیر د کسرې سره ده، متصلی و د اسم مکسور اعراب حالت رفعی په تقدیر د زمی سره، حالت نسبی په تقدیر د فتح سره او حالت جاری په تقدیر د کسرې سره. قل هو اذن فاعتزل النساء، اذن حالت اسم مکسور ده حالت رفعی کې ده په تقدیر د زمی سره، اغه اسم چې اضافت یا متکلم ته شوی وي نو اغه مثالات به ویایو انشاءالله. فادخلی فی اعبادی و وادخلی جنتی، جنتی دا یای متکلم ته اضافت شوه ده، حالات نسبی کې ده په تقدیر د فتحی سره، متصلی و چې کله د اسم اضافت یای متکلم ته وشي حالات رفی په تقدیر د زمی سره وي، حالات جری په تقدیر د کسری سره، حالات نسبی په تقدیر د فتحی سره. یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، لحیاتی حیات اضافت یای متکلم ته شوی، حالت جری کې ده، حرف جر په داخل ده په تقدیر د کسری سره. من رغب عن سنتی فلیس منی، سنتی دا حالت جری کې ده، عن جاره په داخل شوی ده. اسم منقوص ته براشو. اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، الداعی اسم منقوص ده حالت جری کې ده، ذکر مضاف الیه واقع شوه ده. الزانی لا ينكح الا زانیتن او مشرکتن، الزانی اسم منقوص ده او حالات رفعی کی ده، متصلی و اسم منقوص اعراب چی دی حالات رفعی با تقدیر ده زمی سره وی او نسبی با فتحی ده لفظی سره وی او جری با تقدیر ده کسری سره وی. والماشی علی القاعده، ماشی دا حالت رفعی کې ده په تقدیر د زمی سره او
ده اسم منقوص ده. من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا. غازيا اسم منقوص ده حالات نسبي كده فتحي لفظي سرا غازيا ميايو. نو دا مثالات ان شاء الله دومره بس دي. تاسو چې کوم سبق حل کړی وي هغه ما ته راولېږئ. وما علينا الا البلاغ.